کفله د سمنه د نو خبره سموکه کفله د سمنه د نو خبره سموکه او شل پریګي د پټول یو برابر سموکه پکه مخله ته ځان پسندر غاړې د پښتو وي تکړه شه د پښتو یو سندره سموکه اګرانو قدرمنو سلامونه می واخلې تاسو ضرور امجد لې خوګي مو په دې هله مچ روغ جوړ خوشاله به د جون نه بخند او مزه اخلي خپل به هم جون کوي نور ملګری به هم جون ته پرېږ دی امینوالو څنګه چې تاسو زمو خرونه ګوري مونږ چم پچم کوڅه پوسه کلی په کلی ملګرو پسې ګرځو چې کم ادب پالوي مینه پالوي په پښتو باندې مهین وي او د پښتو ژبې لپاره کار کوي زیار کوي هغه خلکو سره مونږ کینو او مرکه کوو خبره اترې کو داغې پیژندل تاسو له درکو په نه خرونه کې راغلي مونږ سره خوا کې په بو سره یو زبردست کلی دی چوکی درب داغې یو ډیر ښکلی زلمی سندرغاړي د چانه پټ نه دی خو چې څنګه زموږ د پیج نوم دی چې دا څوک دي راځه چې نیغ په نیغه ملو شو خبرې اترې وسره کو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه هم جی دلی خوښ سي تاسو ښه جی مننه استاد جی پروګرام ته تسلیم شهر کلی وی مهرباني قدرمن شي استاد جی لنډ پیجن ګلو کا الحمدلله تاسو خو دنیا پیجنې د ګوتې پښمار کې څخه خلک هم نه پیجنې هم پیجنې خو بیا هم داسې مینوال به زموږ مسافر به لیکوال به پښتانه به چې تاسو پړومبي واري زموږ په ټي وي سکرین باندې ګوري نوم مو سره د چا زوی د کوم کې میرا جی ز خود دی پبو سر علاقہ دا پبی زیارت سر چوکی درب زدا غجو سیدن کی موزمان دن تیرا ست شاہ باچا دی جی او بس دی فن سر زمون گا شوک و بس دا شوک اس قیمت نشتا دی شوک ندی تر آغلی و بس اوستا جی شوک خبر دیو کمگو نرے پرے مجلس پر کل اکثر دا سی چم گاون کی مشران خصوصن زمون دی تا دیر پبت نظر گوری تا سو چکل دی فیل تر آتلیم دا سی خبر ساتر سا مشکلات میرے جی مشکلات ہو رہی کہ ڈر جاتی لگتا کورن مشکلات تھی نورم جی خو مشکلات نو اس منگل خیر سر ہوتی او بس اس عوام تا منوال تا کوئی دن ور کو کنے جی خبر دا سی دے چدی کہ ڈر وہل تا کول ارس دے کرا جی پیل دا سی دے فن دا سی دے کنے جی چیز مونگا پختانا دے تا ڈر پبد نہ استاد جی کہ بل خبر تا مون نظر واچو کنا نو امون دا سی مجلس کو یا پسٹیج ناس یا نور دا سی غزل مزل و شاعری کو ڈراما کی اداکاری کو خلق ہم خوخی ضرور او کچرے در رشتی خبر راضی کچرے تلور خو رشتی غستو خبر راشو لے کو یا پلان کے دم دی اکثر پک دا مسلم بیا ڈیر زیات راضی دا کہ مون دا پختانا فن خوخی خو فنکار بیا نہ خوخی دا خو زمون دا پختانو دا غلط فہمی دا چے پ دے زمون فن پر جس پک نظر کئی او بل د شو کیس قیمت نشته لکه زمون غدا خاندانی کسب نه دی جی او دې د د شوک نه راغلی ما ډیر وهل ډیر تنگ سي ډیر پریشانیا نیمرا استاد تاسو دې فیل کوم کتلې دي اکثر مله ډاکټرانو هم کتلې دي د سکول استادانو هم کتلې دي وغیرہ او تین سبا الحمدلله سندر غاړي بالکل جی دا پکشته د ډاکټرانو پکشته د نور غټ غټ افسران دي جی یونیورسيټي کې سبق وای او هغه دې فیل سره شوک ساتي نو د شوک کیس قیمت نه دا خو د شوک خبره ده پته یې سونه وخت نه دی فیل تر اوتی تاسو یره زما خو جی کم اس کم یو وکاله بکی 7 سال کیږي تقریبا چې دې فن تر اوتی ام زما غوګونو تر سره رسیدلې داسې بډې رملګرو مینوال اوریدلې یا د ودان کومن خیل غزل نه کنه نه کنه زما په خیال باندې کې دې زما خیر غلطه می پاول زلتا سو ویلې دغه نوړان تاسو داسې کلام مشهور کنه داسې مشهور کلام یره جی دغه نوړان ما غزل م ډیر کړې دي لوب م ډیر ویلې دي سندرې م خو لکه دا جی د ودان عثمان خیل یو غزل چې نمک و نک نورا کرا لجلک کنه دا زما اوس راغلې د مارکیټ ته دا هټ شو دا هټ شو خو لکه زما استاد سیټ پردیسی هغه ما سره پدې کې ډیره خواري کړې ده دا مونږ پهل اډیو وی بیا مو ویډیو دی نو کا کوله کدا هټ شو وا مو خو خو چې وا مې یو شیخ وخت کی کنه کنه جی نو هغه بیا زمونږ مخ وخی چې با کې دا څوک ته پوسو کی چې رستا سو کم کلام خو خو نو مونږ بول دا جواب ورکو چې عوام سو خو خو هغه مونږ هم خو او سې دا سره یو تکرار ساتم دی خبر سره بډیر بخر سره دا خبر کوم خو زین زمونږ سندرغاړي داسې چې هغه د امرسیو په تاسیم ستای کنه ایا دا زمونږ د پښتو کلچر زمونږ د دستور زمونږ د رواج خلاف دی دا خبرې بے شک بالکل جی دا غلط تے زکہ چی زما خپل دا نمک و نک نرا کرا لدڑک نہ دا گانا چی زما کل را غن پدی باندی دیر غلط غلط دبنگون و شو دا غلط غلط شیر کی دا نو ما بیا یو ویڈیو لایف وک چی رجی دا ذکرو کی پدی باندی غلط غلط دبنگون مکوئی دا آیا دا کور کی زنانم کتے شی نو دا زمون گاراتلن کی نسل دا پارا بیا غلطی دا کنا جی چی آغی اتنا غلط فائدہ خلی غلط مستا جی زمون دا لکان الحمدللہ ننسبا شاعران چی کم دی آغی دیر مینہ ساتی گلوکارانو سرا که زمون یا سندرغاڑی پتا سو بانی کلام ویا یا فرق تا سو پر اوران را وڈی تا سو درک تا سو سر بسنگ ملاوی جی
یره جی دا به مونږ سره داسې ملاویږي چې زمانګ خپل په دې کیسه خانه بازار کې زما دفتر دی او زه جی په بو زیارت سره تعلق ساتم چوکی درپ سره. نو آیا زمونږ نمبر مشته دی؟ زما ار یو گانا سونگ چې کوم راغلی هغې کې زما نمبر مشته دی او په کیسه خانه کې زما خپل دفتر دی. باقی دا زما په سنگر کې راته چا بچا آی ڈی دا باقی دا زمونږ نمبر دی کنا لکه استاد جی کوم چاته پروگرام سکرین باندې ستاسو نمبر ورکول غواړو نو ورکو که ورنه کړو؟ بالکل جی ورکول شي. ورته چې کوم نوال ګورو به تاسو سره رابطه ساتینو. بالکل جی ساتل شي. مونږ سره زما نمبر دی 0310 870 6495. استاد جی دا غینا علاوه چې زمو په خوشه دا الکان چې کوم دی تاسو په کلیک یا په بو کې مونږ یاد کړی ډیر ملګری یاد ډیر خواږه درنه شاعری پرته ده ما ته پته ده مونږ پروګرامونه کړی دي. آیا تاسو باندې حق دی شاعرانو هم جوړیږي؟ بے شک جوڑی را بند دے شاعرانو حق خدا شاعر بمون سر رابطہ کئی بغیر رابطے اس منگ تا سب پتہ لگی چی دے دی تا دے شاعر یو کلام دن منگو خمدہ سی نشو ویلے. آیا دا رحمان بابا نو مثال رحمان بابا کتاب پروت دے رحمان بابا مثال گنا نو آغی کتاب نمونگ یو کلام را غستی شو آغا منگو بلاندی کولی شو خود دا سی شاعران دے منگ سر رابطہ ہو کی او دا دے منگ تا زان خکارا کی نو منگ دا دویر غر کلام وستا جی یو بلا جرنلی تا پوز دا نکم ذاتی رائے بانی تاسو غزلوی نکنا نکنا تاسو نپس اس پندیار ممنو میوی دا سی دیر ملگری ویا د دې څه وجه ده؟ آیا نور شاعري نشته که د دې څه وجه ده؟ پکار خدا چې تاسو یو غزل وي نه بس هغه خوند کوي بیا په دوباره کې سل کسان وي هغه خوند نه کوي زما په خیال باندې. نو زما په خیال نور شاعران هم شاعري نشته نو دوی له پکار چې نور وکړي کنه. نو بس دا خو جی مونږ څه نشو ویلې لکه پنجاب کې انډیا کې داسې چې کم غزل کم سړی وکړي هغه بیا وروسته بل کس نشي ویلې. خو دا زمونږ د پښتنو غلط غټه غلط فهمي ده چې یو غزل وشي او هغه هټ شي نو بیا دا نه دي په کار چې هغه غزل وي. نو دا اسفندیار مومن زمانه پس ووي زمانه پس سرفراز ووي او دا د ثوابه یوه لږ تیا غم ووي زمانه باد دا فلم د کیم بیا دا غزل لاغو. نو زلما خپل ملګرو ماته ووي خپل استاد مې ریسیټ پر دي چې دا فلم کې هم پتا پکارو. فلم کې اسفندیار مومن دوکو هغه سره بل ګیټ کې او جنید هغې ورسره دا وکړو لکه دا نو په کار خو دا پیله زما د خولې شوې دی او پیله زما د خولې هټ شوې دی عوامو خوښ کړی دی او فیصله د عوامو ده کنه جی. استاد جی په اخره کې مونږ چم په چم کوڅه په کوڅه کلی مل کلی په کلی ملګرو پسې ګرځو ستاسو غوندې استادان ګورو شاعران ګورو ادیبان ګورو چې کوم ځای کې مونږ ته څوک چې پلان کې دی کې سړی دی او پلان دی پکې مونږ ځان رسوا د خپل سوشل میډیا په ذریعه باندې کوشش مو دا وشي دا مخته راول. آیا زموږ دا کوشش ته په کم نظر ګورو؟ یره جی ستاسو ډیره مهربانی ډیره شکریا زادا کوم چې تاسو زموږ علاقې ته راغی او باقی دا ما پسې راغی. نو زه ستاسو ډیره شکریا ادا کوم ستاسو دا چینل د الله پاک نور مخکې کی. استاد جی دین علاوه تاسو تر موږ فون چې کله تاسو نه ټیم اسو تاسو هم چته روان یو پروګرام مو دی دغه باوجود تاسو موږ ټیم راکو کنه تاسو هم من نکو خو مې وایو ته دغه لګه واضح کړئ چې چرته ته. یره جی زه خو دې نظام پور ته پروګرام لا وسم روانم نن او بس دا جی د مور پلار دعاګانې د دعاګانې را سره دي ګنه الحمدلله چې زمونږ لکه او د خاندان دا قسم نه دی او دا دا غدي او د شوق اړو سکیمت نشته. باقی دا زه د سیټ پر دي سی سیبم ډیر شکریا دا کوم چې هغه ما سره ډیر خواري او کو غزه دی فن ته دی فیل ته مثال مخ کې کوم او په عوامو باندې او پیژنم. باقی د مور پلار دعاګانې زننم له خیره د پروګرام ل روانم نظام پور علاقې ته نظام پور نه مخ کې لمنه وته وي اغه زه د پروګرام ل روانم او تاسو چې ما ترنګو کو چې زمونږ چینل نه په ماست تاسو غوندې خلق ډیر خواږه لګي او شاعران دا خو په ما ډیر ګران دي ځکه چې ارس دي دام د شاعر په وجه باندې مونږ دې زی تر مخکې شي او دې زی ته چې مونږ پسې د عوامو سپورټ نو مونږ مخکې کیو یا عوامو سپورټ او د شاعرانو درنو مرګرو سپورټ نینو بیا خو مونږ دې زی نه شو راتلای. او ساجي په اخره کې چې کوم مینوال مونږ ګوري دی وخت کې یک خصوصا مسر مسافر ډیر زیات دي کلیوال وي اسلام مرګری وي لیکوال وي پښتانه وي شاعران وي سندرغاړي وي مختصر سمسې پیغام ورکول غواړي. یره مسافر خو په ما باندې ډیر زیات ګران دی ولی چې ما سره په فیسبوک مسنجر په ډیر ډیر رابطې را سره کوي که قطر کې که دوبۍ کې که بیزوبۍ کې که سعودي عرب کې که هغه د لر پښتانه دی او که د بر پښتانه دی خو لر او بر دا یو دی جی. نو مسافر ته خو زه سپیشل سپیشل سلامونه کوم او مسافر د پاره ما اوس انشاءالله صدا سی کلامونه س تیار کړی نو هغه به مسافر دې انتظار کوي انشاء الله هغه براشي زر براشي او مسافر ته زما د سیر نه سپیشل سلامونه او الله دې آباد لري کاغه په ارزي کې کده هر ملک دا مسافر زما سپیشل سلامونه او الله دې آباد او خوشاله ساتي او موږ ته دعاګانې او سجده وخره کولې جهان مننه ډیره مهرباني قدرمن شي عزتمن شي والسلام.
قدر مون تاسو کته کنه یقین دې سج دې خبرو کې بچا جی سب دې خشته خبرو کا یلو منه خبر خدا نه چنه کنه نه کنه دا ډېر زبردست غزل دې استاد جی بچا سب چې کلو وی کنه یقینو کوي بس دا استاد جی خبرو فیصله ساس په لاس کې دا غزل کا اتیا کسان نور اوم وی کنه خو اگر خو نه کوي څنګه دې خپل نه وته څنګه مزه کړی بل دا خبره هم خکدا چې سپنجار لنو په کار چې په فلم کې دا غزل ریکارډ کړی وی دا استاد جی حق او کیونکہ سوکھ زنگ بد قسمت دے دے غریبی در تپوس ہوں سوکھ نشتہ اور پخپل سر بنے رہے سڑے لگیا دے ہوبیا بمونگ دا بادشاہ صرف دا پتم ورکو داغی نمبر بم ورکو چکم مینا والی سر رابطہ کل والی کم شاعران دی سر رابطہ کل والی بالکل استاد سردا خبروں پڑھا گا کچیرا کچہ نوی شاعران تا شاعری نہ آئی بالکل سر رابطہ ہو کہ زک چاہیے خبر ڈے حق ہے برگان خونی چمتا پتہ بھی نہ بالکل حق ادا او یقینا زت خپل ځان ډیر زیات متاثر او تاسو یقین کوي کور کې مې کار کولو او ډیر په بد الو ما خو چې استاد نه ما ټایم واغسلو استاد یو چیر روان بل ځای غوړ والیم خو زه بالکل تاسو راشه یا نه ته مون کور ودانې وته الله دې عزت مون کې دی الله تعالی ډیر عزت ورکړي او مونږ ته تم او یاد کو په دې خلکو باندې پبو یا چوکی درب دا یو کلی دے زمون یو علاقہ دا زمون آغا پختانو ملگری سندرغاڑی ملگری چی پدی بانی مون یار کو فخر کو او دا تمتی ہم ساتو چی پراتون کی وقت انشاءاللہ دی دا سی غلط غزل یا سندر نوی چی پاگی بانی زمون سترگی ٹیٹی شی خلکو تا انشاءاللہ دی بدا سی کلامون اوڑان دی روڑی چاہی بانی مون یار کو فخر کو چی مون چی تا بل علاقے تلاش ہونی مون بہو چی را باچا سی زمون دے علاقے دے آگران کدر مند دا و نیخ ورون بیا ملاوی کو بل خورون کی ترحاق دا مترحاق وقت پر غوارم اجازت نقبل کیمرمین شاہ سوار سکون سرا شرطم چو سے ہاتھ آباد بریالیو سے دلوی اللہ Come on.